د لوی بخونکو او مهربان خدای تعالی په سپیشل نامه د دانش د خبرونې قدرمنو لیدونکو سره مننه او خیچاري خوښیم چې وزر بیا د دانش ته بل خبرونې په وړاندې کول سره ستاسو په چوپړ کې یعنی په دومره سادهګۍ باندې دا چې ډېرو ساده وسایلو نه مګم د ډېرو کلکو ډېر فرمانو نه سر جور میکنیم تصفیه اوارد آلودگی اوارد تصفیه کنند. زموږ نننۍ خپرونه د یو افغان نوښتګر ښاغلي غلام صدیق مختاري د یو نوي ابتکار په اړه ده. ښاغلی غلام صدیق مختاري چې یو افغان دی څه د پاسه 42 کلونو را په دې خوا داسې تخنیکي وسایل جوړوي چې ډېر حیرانوونکي دي. کله چې یو شی جوړوي د هیچا څخه تقلید نه کوي. نوموړی وایي چې دا ډول وسایل یې ټول په خپل فکر سره جوړ کړي دي. داسې موټر چې د لمر په انرژي حرکت کوي، د تیلو او برېښنا د لګښت پرته د واټر پمپ جوړول چې په ډېره کچه اوبه پمپ کولی شي، او نور نوښتونه د ښاغلي صدیق مختاري له کارونو څخه دي چې په وروستیو کې د لاس مینځلو داسې وسیله جوړه کړې ده، د نل د پرانیستلو پرته کله چې لاسونه ورته نږدې شي اوبه ترې راوځي او تر لاس مینځلو وروسته اوبه په خپله ودرېږي. دغه د شوی دی اتومات چې ما په هغه وخت کې 45 کاله مخکې دا جوړ کړی و. په وخت دې باندې چې هغلته دا وخت چیچک و، وخت سرخکان و، وخت دې خبرو باندې و چې د خلک په ملبس په مرضو باندې و، په دې باندې ما واخیستلو داسې د شوی مې جوړ کړو چې په نږدې کېدلو باندې اوبه خوشی کړه چې چې بېرته شي اوبه بندې شي، نه چې په شیردان باندې تماس وکړه، نه په بل ځای باندې دا دې دپاره. بیا ولاړم فاکولټي د طب ته، فاکولټي د طب ما ته داسې تحقیق راکړو چې دغه یو ډېر ښه شی دی د نشر د میکروب نه جیلوګیري کړو. دا سږ کال کې چې په لغمان کې په کومو ځایو کې کورالا پیدا شوله، زه دغه واخلم د دې جیلوګیري دپاره، هغه د شویونه مې زه بېرته واخلم او بېرته یې فعال کړم. بیا د ما سره پیسې قدرت توان د قدرت دې نه و چې زه دا واخلم څنګه یې تولید کړم، څنګه بېرته په دوباره په هغو باندې هغه شم. بیا یو سړي د ما سره کومک وکړو، یو څو دانې مې د شویونه مې جوړ کړل. بیا مې دا یوړل وزارت صحت عامې ته، صحت عامې وزارت هغه باندې هغو ولېږلم. ابن سینا شفاخانې ته د شوی سره د شوی د ابن سینا شفاخانې چې ولیدلو ډېرې کو ټول ډاکټران پیرو ټول شول دې ډېر بایسته خوشحالۍ وګرځېدلو. بیا بېرته راغلو وزارت هغه ته صحت عامه ته، صحت عامه بېرته بیا ما سره نور انجینران د خپل وزارت نه راولېږل، هغو ځای کې هغو وکتلو، هغو ډېر بایسته خوشحالۍ شو دغه هغه باندې چې دا د نشر د میکروب نه جلوګیري کو. صحت عامې د ما نه خواهش وکړو چې ته دا که راوړې موږ ته دلته وزارت چې موږ ګډ وزارت په دې باندې قضاوت وکړو چې د خلک دلته ووینې. بیا مې د شو یو وړ وزارت په وزارت کې واتش مې ایښی و، دغه په موږ ځای کې دګرد خلک راغلل وی کتلو دغه وزارت هغه مامورین چې و، دا خلک ډاکتران چې و، دا خلکو وکتلو ډېر باعث خوشحالۍ وګرځېدلو. نو دغه ما وغوښتل بیا وزارت په دې باندې یوه غونډه جلسه جوړه کړه. بیا یې ګردو کلینیکو ته متحد المل مکتوب نوشته کړو چې موږ د دې نه واخلو، ګردو کلینیکو ته استفادات وکړو. او زه غواړم په دې باندې چې دغه تمدن موږ باید مابین ته موږ راوړو. شته تمدن د موږ 45 کالو دغه مفکوره وه، خو اوس د موږ شفاخانې داسې د شوی نه لري چې دی ورنږدې شي اوبه خوشې کړو. یعنې ولې موږ د تمدن نه نامحرومه کیږو؟ ولې موږ د دې شیانو نه نامحرومه کیږو؟ ولې موږ په تمدن کې جهان ته نه شو ښودی چې موږ هم فکر کولی شو، موږ هم د آبادۍ د خاورې د وطن دپاره موږ ډېر فکر کولی شو، د موږ نه د موږ د وجود نه د موږ د خلکو نه ولې استفاده نه کیږي؟ نو دغه موږ ډېر خواهش دی چې موږ هغه 45 کاله مخکې چې موږ یو شی طرحه کړي و یا طرحه د وغو وه، د هغو نن بس په دې تمدن کې د موږ سره رقیب هیڅوک نشته. نه غواړم چې بعد دې نه رقیب ورته پیدا شي. ولې دا مو برقي جوړ نه کړل؟ دغه خلک وایي چې دا په خارج کې په برقي باندې دي، هغه موږ د کلې د خوراک دپاره برق نه لرو، نو موږ به څنګه وکړی شو چې د شوی ته برق پیدا کړو؟ شوی قابل د استفاده په وټلو کې هم لږ څه ډېر دی، دغه د لاس په مینځو موږ بېرته کېږو، نه شیردان خلاصوو نه بسته کوو. دا په دغه هغه باندې د نشر د میکروب نه د یو انتقال د بل سړي نه دغه جلوګیري کوو. دغه موږ
نکلی دا درې پایپونه دي، په درې پایپو باندې موږ ای دو پایغه کړې ده، دغه اودون دی د 15 لیتر اوبه ځایوي. دا کولی شي چې په ځای کې ده چې د اوبه د بدرف تویږي، هغلته یوه ذخیره لري، هغه ذخیره کې هغه اوبه تویږي. په دومره کلکو وسایلو باندې دا جوړ دی چې تر ډېره وخته پورې ګمان کومه چې تر 10 کاله 20 کاله پورې به دغه د شوی نه خراب شي، نه به داسې شی شي. موږ د خپل وطن بیچارګي لیدلې ده، د هغو وسایلو نه مې استفاده کړې ده چې په ډېره کلکتوب باندې، په ډېرې اوڅشي باندې موږ ته یو شی زر خراب نه شي. یعنې په دومره سادګۍ باندې دا د ډېرو ساده وسایلو نه، مګم د ډېرو کلکو ډېر فرمانونو شیانو نه دا جوړ شوی دی. او دغه یو شی چې د دې نه چې برقي دي یا هغه یې دي، موږ په هغو باندې چې هغه به 20 زره روپۍ قیمت لري، هغه یو انعکاس نوري دی چې یوه سترګه ده چې په هغو ځای باندې لګېږي چې هغه نور قطع شي، بیا هغو ځای کې اوبه خوشې کوي کېږي. موږ برق نه لرو، موږ چون د هغو وسایلو نه چې در خپل بیچارګي وطن موږ ته معلوم دی، دغه وطن که په خدای وکړو چې د دو انجینرانو د وطن په هغه باندې چې خواص لیارې ټولې موږ ته معلومې دي چې موږ د څه شی لرو، څنګه د هغو نه استفاده وکړو. په هغو شیانو باندې دي موږ د خپل وطن اوس ډېر ښه پوهېږي، نه خارجیان نه خلق نور، چې هغه موږ ته رهنمایي کا په هغو باندې جوړښت یې موږ تاسې د وطن دی ویي چې داسې تمدن داسې بي چې په برق باندې کار وکړو. او موږ دواله خبر نه دي چې موږ ډوډۍ ته برق نه لرو، موږ بل چیز ته برق نه لرو. نو دغه که موږ سره کومک وشي، موږ سره که خارجیان په دېغه باندې په تمدن واقعیت دي، موږ سره په اصلیتوب باندې کومک وکړو، دغو دشویو ته موږ څو شکله ورکولی شو. دا شکلونه ورکولی شي چې دلته شیشې ولري، دلته دا دسمول په خپله نږدې راشي، د صابون په خپله نږدې راشي، چې بېرته شو چې دغه دسمول هم هغه هم بېرته خپل ځای ته ورشي. دا ولې موږ د اصلیتوب نه نامحرومه یو؟ ولې د یوه هغه نه نامحرومه یو؟ موږ هر شی پکار لکه طفل دی، موږ دپاره داسې ژوند جوړ جوړ شوی لکه طفل چې موږ ته که څوک رهنمایي کو، موږ کړی شو یو کار وکړو. او که څوک موږ ته رهنمایي نه کو، موږ د دې نه موږ په خپل عقل باندې موږ کولی شو چې د خپل وطن دپاره ډېر مزدار د خدمت شو. په هر شي کې پوهېږو، د موږ انجینران دي، موږ ډاکتران دي، موږ پروفیسران، موږ شکر دی ډېر غني وطن دی، موږ وطن ډېر بااستعداده وطن دی. افغانستان هغه هیواد دی چې د تاریخ په اوږدو کې ډېر نامتو پوهان په کې تیر شوي دي، خو د کار کولو په مخ کې د خنډونو او ستونزو له امله هیواد د هغوی له پوهې نه ګټه نه ده اخیستې، او بهرنیو هیوادونو د دا ډول افغاني پوهانو له مفکورو څخه د خپلو هیوادونو د علم او ټکنالوژۍ په پیاوړي کولو کې کار اخیستی دی. ډېر ډېر د نابغه خلک درلودل لکه سید جمال الدین، مګم دې وطن دې خلکو دې ته ځای ورنه کړو. دو خلکو که بیرونی وو که داخلي وو، یعنې په خپل هغه باندې دې په خپل غې کې ونه ساتلو، د خپلو تجربو نه د دې نه دې چا پرې نه ښودلو، خو آخر د خپل وطن نه ووتلو په کومو ځایو کې اوس په مړي خلک دواګیر دي. د استعدادونه په وخت زمان سره یې هیڅ استفاده نه ده کړې. ما د دې په خپله باندې تیاره جوړه کړې وه، نقشه یې دسته ده چې په اوبو کې چې کښتۍ، په هوا کې چې هلیکوپتر، تاسې ته زه غږ کوم، دا غږ د ما جهان ته زه کوم چې داسې نقشه دې را وښیي چې یو ماشین په درې وسیلو کار وکړو. د ما ډېر داسې شیان دي وو چې 40 کاله مخکې کو دا جامعې د جهانی، یعنې دو تاجرانو ولې ما ته داسې د شوی نه راوړ، 40 کاله مخکې ولې نه راوړ، 10 کاله مخکې ولې نه راوړ. موږ ته داسې دا مکتب د تخنیک دي، موږ ای تاسې د تخنیکي مکتبونه لرو، موږ تاسې ولې دو مکتب د تخنیک د موږ دپاره ای داسې ونه روزل چې موږ ته د ابادۍ داسې شیان جوړ کړو؟ لکه په طور د مثال لکه ما چې واټر پمپونه جوړ کړي چې بېتېلو به برقه کار کو، او کلي ته 400 کلي و گروپ برق ورکوي. یعنی ولې موږ د دې نه نامحروم یو؟ د موږ رودونه، درې رودونه مشهور رودونه لرو، په میلیونو جریب ځمکې په هغو ځای کې لرو. د موږ ځوانان په دشتو کې په کوم ځای د دنیا نه دی چې د موږ د ځوانانو نه ډک نه دی؟ ولې د موږ د خپل وطن ولې د موږ داسې هغه شوی دی چې موږ ته فرار کېږو؟ د موږ د دې خبرې نه بې د بېکارۍ نه د هغو لیارې نه، د موږ وطن ته باید نور خلک راغلي وای چې دا د دو حواس هم وه، د دو زینت هم و، د دې که ډېرې تاریخي ابداتې موږ لرو. نو ولې د هغو نه موږ نامحرومه یو چې داسې د وخته تورستان و دلته به راتل، په دغو ځای کې به ګرځېدل، دا وطن به په څومره خبرو باندې به موږ د هغو نه کېدلو. په تولید هم درلودلو، خپل تولید هم درلودلو. موږ وطن د زرو ډک دی، د موږ وطن د طلاوو ډک دی، د موږ وطن د زمردو ډک دی، د موږ وطن زراعتي وطن دی، د موږ خلک باغینا خلک دی، د موږ ښه کلتور دی، د موږ ښه جامعه اسلامي ده. موږ کولی شو
چې هر میلمانه ته هر شاګرد ته په ډېره ښه پیش آمد باندې موږ د سره هغه وکړو، خو مګر بدبختانه خود موږ سره چې داسې کارونه کېږي چې د موږ وطن په موږ په لاسو باندې د موږ په بېچارګۍ باندې په موږ باندې ړنګوي، داسې خبرو باندې موږ به هرګز دو ته قانع نه شو، موږ به هرګز د دې نه موږ سر ورته ټیټ نه کړو. دا یو هیواد داخلي تولیدات کولای شي، د وګړو اقتصاد پیاوړی، وګړو ته کار پیدا او د اړتیا وړ شیان له خپلو موادو څخه په ارزانه بیه په لاس راوړي. د بهرنیو هیوادونو د بې کیفیته مالونو د واردولو مخه هم نیولی شي. ښاغلی غلام صدیق مختاری هم په داخلي تولیداتو ټینګار کوي او د هیواد د پرمختګ لپاره هیله لري چې تولیدي فابریکې جوړې او ځوانانو ته پکې د کار کولو زمینه برابره شي. ولی دست کلی، او تجاره، ولی پا خلکو خرطوی، ولی در وطن تا توجه نکلی، دو وطن تا قد کلی ها بو هوای در کلی در تو تا، تو ولی پا ایبان فکر نکوی، موگ تا حق شای رو بلا، چی موگ پا در خورد مملکت وی، دی موگ دی پا راهنده وی، دی موگ دی تفل دی پارا، دی موگ دی بعدی تفل دی پارا دسته، پسل ها و نفر دی موگ دست بای صدا در خلق شده چیزی پر شاگرده که نوار نشرو مطلب، خو مگم دی فقر دی بدبخته دی لاستا، دی طول پر پراته دی، اگر را لوچ کرد دو تجربه وخلی پا کاری واچه وای، چه انت تمدون نانا موزد در چیز درستاناس ما پا مریخ که قضاوات کرده دی، روشه دا غزا دا پا کلتا دا هر چک چیز دستی بی، زد اگر ره نمایی ورتا کام، دستی پرزد موتر چه اگر خطرناک و اگر موتر دیگو دی لاستا پا حرکت که چپکی دو، اگر موتر سوری دی بین اطلا، ام موتر خرابی دو، ما دست حالا دا جوله کلا چه اگر وخی جیگی تیراتی بوبزی تیرات اشترینگ خبر اگر موتروان خبر که پخبل اشترینگ بندی پویگی بیا پاس دیگو دای نا دای پا سپر کم موتریم نچپا کیگی نپریم نزخمی کیگی پا سپر پا غلیار کم نپاتی کیگی دای چی تا اگر پوری خارجی گولی دست گولی دی چه و وطا دی سرک نا انحراب کم موتر زی چپا کیگی پا کدال کس واره ملکیگی اگر کیگی. افغان نوښتګر غلام صدیق مختاری ډیر داسې تخنیکی وسایل جوړ کړي چې ساده او کلک دي. د دې ډول څو تخنیکی وسایلو په اړه نوموړی په خپله معلومات راکوي. په دوی باندې څلور میاشتم کار کې وکړو، څلور پنځه نفره شاګردان وو، زه په دې موفق شوم چې دغه موټر په لمر باندې وګرځېږي، دومره لمر مصرف هغه انرژي د لمر نیمه مصرف کړو نیمه ذخیره کړو د شپې دپاره. آفتاب گرمی دی چې پنمر باندې اوبه جوش کېږي څلوېښتو کالونه، تر اوسه پورې په څو رقمو باندې زه دی جوړومه. دغه بادپکي د باد دي، په باد په واسطه باندې ما د ډېرو کالونه مخکې دا کولی شي چې په باد باندې اوبه راوکاږم، په باد باندې برق تولید کړم، شپږ ګروپه پنځه ګروپه د یوه کور دپاره. دغه واټر پمپونه دي چې په بې تیلو بې برقه کور کوو، نو که دا واټر پمپونه د ما په کور جوړ شوي وای، نن برز به د فقر د غنم د کمبود دپاره موږ هېڅ نه ده هېڅ شی به نه وو. دغه یو رقم دوا ده چې موږ تاسې پیداوار د خپل وطن دی، د خپل ځای دی، دغه کولی شو که دا موږ په اوبو کې په غځای کې په هغه باندې استعمال کړو، د موږ د وطن د ونو ریشې چونجای نشي خوړی. دغه دوا که موږ په هغو ځایو کې استعمال کړو، دغه مګس نشي راتلی ورته دو ته، دغه نشي کولی چې ده په ګل باندې کښېني، هلته تخمګذاري وکړو، هغه د هغو ځای نه یوسي دغو باندې. نو که ماته موقع مساعد شي، زه شاید د ملخو دپاره داسې ماشینونه جوړ کړم چې دی په هوا کې خونسا کړم. دا هیواد په لویو ښارونو په ځانګړې توګه د کابل ښار کې د ماشین آلاتو او موټرونو زیاتوالی د ژوندانه د چاپیریال او د هوا د ککړتیا لامل شوی دی. د روغتیا وزارت د څرګندونو له مخې د موټرونو او نورو ماشین آلاتو د لوګي سره د مضره ګازونو وتلو زموږ ګڼ شمېر هیوادوال ناروغه کړي دي. د دې ستونزې د لرې کولو لپاره افغان نوښتګر د یوې وسیلې په جوړولو بوخت دی چې
چې د موټرونو لوګي تصفیه کولی شي او د هوا د ککړتیا مخه نیسي. مدت 4 سال از کار میکنیم، همه کار مختره است، درست است، بخشی که سرمایه گذاری کنه، همه گی کارگرهای بیکاره که در گوشه خیابان افتاده کلگیش به کار میره. اینا کسی نیست مختره دستش خالی است که این بودجه را نداره که کار کنه بخشی. تمام دستگاه هایی که بخواه بسازه میتونه مختره بسید. سالانسر جور میکنیم تصفیه اوارد، آلودگی اوارد تصفیه کنه. اینو تو چیزا ما جور میکنم. دست استادان چه تشویق سی باعث دیده که چه ده وطن اولاد یوجی تا ورسیگی او دار دیر افتخار ده سیزی دست استاد لارم. زی په دیر کم وقت که ما ده استاد نا دیر شایان زده کردی لکه دا او بگرم او بگرمی او دا آقا دشوی دا شایان ما دیر په کم وقت قدرمن لیدونکو دا واز مونږ نن خبرونه چې درته وړاندې موږ په دې هیله چې د پاملرنې وړ موږ ستلې وي کله خبرونه په اړه ځینې وکي او یو وړاندې ځنه لري زموږ سره په دې پته شریک کړئ. تعلیمي او تربیتي راډیو تلویزیون د ګوري کابل افغانستان د موبایل شمیرې دي 0 او 0 یو. تر راتلونکې خپرونه چې بیا هم ستاسې درانه چوپړ تازه دي. تاسې ټول په عادل مهربانه خدای سپارو. خوشحاله او بریالي اوسئ.